السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے ذات سر کلو ما ناظرین نن منگا عوامی مسائل پروگرام کے راغلی دلتا پدلزاک روڈ باندې محمد زئی علاقہ دا ددی علاقے چکم مسائل دی او ددی زکم محرومیاں دی ددی بارے کے او ننے چکم زمونگا ملم دے اغی با داغی سیاسی بیک گراؤنڈ بارے کے مکمل معلومات درکول د پارا نن منگا زحمت ور کڑے دے ددی زی او ډیر معتبر شخصیت ډیر نیک سیرت او سابقہ جنرل کونسلر پاتې شوی دی چاغه ټیم کې دوی سره بډې رغټه علاقہ بوا خو بہرحال دی ټیم کې مونږ هغه له زحمت ورکړې دی چې د دې علاقې مسائل مونږ سره بیان کړي حاجی نظام الدین صاحب راځي چې هغه سره ملاقات وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ مهربان حاجی نظام الدین صاحب سر زمونږ د ناظرین ته خپل سیاسي بیک گراوند چې دی هغه لغونته بیان کړي نصر جما سے الله ایستاسو عزت وکړي تازم دی کلی تراغی او تازم خبر وایشتو الله استاسو ډیر قدر او ډیر دغاو کی نور جی زمو سیاسي دغه دی زم دین مخ زمو یو ترم محمد کاکا باندې مشهور جی جی چاغه د کلی او د علاقې د کوم ډیر پنار باندې خدمت کړی دی دا بس ثابت نه کی چې یو سړی بدونه چې مان پی سی هغه شي یا روغ چې به کور یې په خپل پی سی لګول جی خپل پوله پټه فرض کړی دا ټول خلق پدی باندې گواری جی نو لس کال هغه د ذکری خدمت کړي بیا هغه کالج ور بیا وفات شو نغې نه پاس بیا دلته خلق را دغه شیر ماته ته تاسو درې گئی نو بیا زو ودرې دم یو آزاد امیدوار باندې پټې شکل نه مل زمو دا چې کم سړې کار کې موږ دغه حمایت کو اوس دلته زمو ارباب جامداد صاحب دی د کلی ډیر خ ډیر کارونه کو دا ورته چې په کلی کې یو قسم داسې پاتې نه چاغه نه راکړي ټولی کوسی شوي اکم کوسه نیمه که پاتې هغه به اوس کورونه جوړ شوي نو هغه پاتې ده نورې هغه سکول دغه کوسیم جوړ کړي ټرانسفارمر هم لګولي دي او انشاءالله چې نور به هم کوي دا بل ارباب عمر دی نو که هغه ته هم فنډ ملو شو ارباب مرحوم ایوب جان زوی دی بچی دی نو هغه هم دغه هم زموږ توقع هغه هم کارکن سړی دی او ډېر د مخکې نه لار خدمت کړی او انشاءالله چې د بچی دین زموږ امید دی چې دی زموږ خدمت کوي جی صحیح دی جی تاسو سیاسي بیک گراوند کې ویل چې تاسو جنرل کونسلر پاتې شوی جی سر خو اوس هم چې کوم دی تاسو سابقه یې خو اوس هم تاسو په سر باندې ډېرې منډې تللې وي یره جی چې موږ دلته تاسو کو نو هغه تاسو نوم واخیست سوچ یره دا ډېر زیات اکټیو دی زموږ مسایل ډېر زیات ګوري دی کې شک نشي جی زموږ اکثر دلتا خو نور مسائل موجوده تر کوم مسائل چې زموږ د بجلی غټه مسله جی ٹھیک اکثر زمو یو غنټه بجلی وی یو نی دین مخ یو غنټه بجلی بو دو باندې وی هغه مون منډ تړي وای دا لکی دا نور کونسلران زرا جمع شو ارباب جان دا سه مراسم ته لخت ایسی دفتر ته نو اس غنټه په غنټه شي بجلی اوس بعد وخت گریډ کې مسله راشي غنټه کې مون لکړه پری کله دا بیا اکثر خلق ما ترین گدش دی موبایل کی ما سے لمبر شته جی نو اکثر مونږ د نیمې شپې ملار شو کلر رنگ ورته کو نو چار دی هغه نکل را پری چې مسالې نکل بیا ور پسی لار شو شور تور جو دغه د بو احتجاج کو نو د لکی سے چوج کم دا غم سره خطاون کې پدې مان دی سری جی دا اوس نن سبا چې کوم زوی عمران دین ان نامه ده زمو دا راکی ډیر خدمت کې ډیر خیال ساتي الله دې هغه عزت وکي چې اس مې ورشي نو ته اسه الله زه خو نشم مور دینه بس کار روان دي جی بس ګنټه په ګنټه په دې باندې بس مو خوشاله وي جی د تقریبا چې 120 متر ما دل ته لګولې دي چې کله زه جنرال کونسلر مې جی صحیح دي افسوس دا دی دا وابډي والا د لا سر زمو ډیر سخت ګیلای جی صحیح دي چې سوس زل ورته مو وی چې راشه کینې مو سره مسالې حل کړي وغه دا مسالې حل کول نه غواړي صحیح ته کج اوس مور بهاله بچی له سور کی چې بچیو جاړي بالکل چې هغه راشي دلته نو دی به له داس وګي کنه چې ته هغه نه راځي دلته نو داخله خو اکثر اکثر په دې خوشاله چې بس دلچسپي پکې واه والا نه نه دي بالکل دا ټول خلکو ته یعنی تاسو په خپل راغوخت دی وغه نه راځي الله دې نه چې ما ایس ته ډایرک په خپل ویلي دلته نو درې کسان معبودا زر د درو خبره نه کوم بالکل جی چې ما ورته راشي تر خو هغه دا شي نه غواړي جی او ول تاسو کې کی دښمنۍ دا غدي ګینه اعلان کی ما چې کله میټر لګولې نو ماته دی وابډي والا یو ملازم په خپل ویلو چې سس کلی خلک ډیر پښتانه خلک دي
دا خودیر بار بدنام دی دا خود دنه دنه خخلی دی دا حد نه زیات ما بل دی کی میټری لګول مال خلکو غول خلک کی راکړي ډیر ډیر تنکړی مدل د خدا ډیر پختمارت دا پختانه خلک واسي بدنام دی سو خلکو بدنام کړي نور زمون دی پختانه د پلان نکد دی زید دی خل زید دی خلک باری خلک دم کړي گینشته جی صحیح ٹھیک جی دا نظام الدین صاحب تاسو دا بجلی مسلو ویلا جی روڈو نہ ماشاء اللہ سا سو پاک بالکل دا اللہ فاز خوب دلزا کروڑ نہ ډیر سخت مسله جی دا زم دا دلزا کروڑ خوب بالکل ډیر وخت مو شو جی او دا یره د دې تقریبا سلو 15 غالبا جی دا سی بکی 15 نو مو زیات کیږي جی اوس په یو ټوټه کې کار شروع کوس پته نور به الله یو کې دا بکله جوړي بالکل اکثر دل زم مریضان ایمرجنسی راشی کنه جی نو تاسو په الله تعالی یقین وکړي دا روډ دا د چټۍ د سکولونو ټیم کې چټۍ پټنګ داسې بنشي چې دا سلور بجو پورې بالکل باندې خالي نو که زم مریض اکثر چې هسپتال د ځی کنه نو به هغه حالات بیا خراب شي بالکل زدا حکومت نن دا خواست کوم چې دې باره کې سر حکمت اختیار کی چیز بندوبست ہوگی یا ادھر روڈ جوڑ کر یا سے بدل منہ تو لا رہا ایمرجنسی اپارا کیجیے چمدہ مریضان مریضان کم از کم پاغذ سیر دو چیز چیزہ مریضان کو اسپتال تا رسی کہنا جی اکثر لا رہا کہ بس ختم شی جی ناظرین دیکھی کتا سو گو رہی نو دلزا روڈ تے چتا سو رہا ان شاء اللہ او پدی با نے مخ کے راضی کہ او گو رہی نو دل تا 15-20 کلو نے دی او ڈیر اہم سکولوں نے دی چداغی وہ نڈی زیات رش جوڑے گی نو د دې مریض واقعي چې دا به دې په څومره ټیم کې رسي چې سټیم د سکولونو چټي شي ټول په یو ځای او د سکولونو د گاډي چې کم ورته ولاړی هر یو کس جلدی کې وطن غواړي هغه کې رش جوړیږي نظام الدین صاحب د خبره خو بالکل سولانی منم د خبره په دې چې لکه دا دومره سکولونه وي او ټول چټي شي نو ظاهره خبره ده چې دغه وي نظام الدین صاحب دا راته وایي چې د پرائیویٹ سکولونو نه علاوه دلته سرکاری سکول ساسو په محمد زئی کې دلته د پرائمری سکول میډل سکول دلته څه پوزیشن دی بالکل دا کلی کې یو پرائمری سکول دی د لکانو جی جی بل د جیناکو پرائمری سکول دی او یو های سکول د جیناکو دی زموږ د لکانو های سکول نشته جی ٹھیک جی د لکانو بل تاسو نصر جمال سے تاسو دا یو خبرو کده پرائیویٹ سکولونو مبارک جی بالکل نو دیکھ ادھر تو دے سر اگر گٹ بسوں جی جی بالکل سر بسوں جو کر دا پیو ٹیم چوٹی سی کا نا جی ناگا چی سمنی نو ډیر زیات بسونه جی او بیا پریویټ ماشومان په خپل گاډی مرزي بالکل نو پدی روډ چوک ورې تاسو ته اور نو الله خپل مون ته په ورس کروڑ باندې دا مسله دا زو حکومت ته دا یو خاص کوم جی بالکل یو حکومت ته چې مهرباني وکړي چې په نور سکولونو نه دلته اجازه نه ورګي بدل ازا کړو باندې ډیر زیات شو موږ ته تنگ شو جی دی نه یا چې دی دی له روډو نه داسې یا روډ دی ورګي ولا نو بیا صحیح ده بیا جوړه وګم سکول روډ نه نو بیا مهرباني وکړه په نور سکولونو باندې دې دلته بددا کم جی دا کافی دی او نور رش ډیر زیات دی بنت هي روډ تنگ دی زمو مسائل ډیر دې سره ډیر زیات تیږي جی ورسري ورسري نظام الدین صاحب دا راته وایي چې د ګیس دلته صورت ګیس خو جی د الله فضل له دا خو ډیر خصوال وکړو زم په کلی کې مین پیپ تیر شو په دلزاک روډ باندې جی د کلی مانس کې پرمن لارا کې تیر شو او کوسو کې پیپ نو تیر شو جی واړ پیپونه نو هغه وخت کې ز جن کو سرم الله پاک دی زم ګورنل افتخار اقبال خان جی جګړه دغه الله پاک عزت کی هغه تقریبا 2700 میټر پیپ مال د ګیس را کړو او په دې ټول د ما منزو پټول کوسو کې ما پیپ تیر کڑے دی گیس پی پونا گیس والا تزے خاص کو مجی چکسر دئی ڈنڈو لگئی کنا جی او بیا میٹر نی پکی نو بیا مو خلق مجبور شو جی چاغی نہ بیا مو پیپ لگاو وے جے تس ما تک پکال کی پیپ ائی تے میٹر نرا لگی ما زب اخر پیپ گیس ب بلوم کنا ما بلوم بلا خبر دا جی گیس اغه وخت خو اس گیس م بگین شیدا یو غټه مسله پکې اوس دا پیدا شوه دا چې گیس بالکل نشته پکې جی نو از حکومت نن دا خاص کوم چې مهرباني وکړي شي د دې گیس باره کې د دوی باندې غور وکړي شي دا گیس تیم ته چالو کړي شي اکثر نیمه ګنټه پروس کیا په وخت وی او بیا ورو صبح بیا غیب شي جی نو ته د بیلیم داسې مسله وځي چې گیس ملار شي نو بیا وسکو حکومت وي تاسو بیل نه داخ نو گیس هم بیل نه داخلو کنه خو گیس ولې شي جی د بیلې هم بیل نه داخلو هغه لند خبره زاده جی نو دی اوس گیس نشه خبر بیل د گیس بیل جمع کو کنه جی گیس ولې نشته جی بالکل بالکل صحیح خبره ده
خد بجلی چکم تاسو ویلی میټر تاسو پخپل راغواړی یو غی ناراضی یره جی الله دی بس ورته ہدایت کی تبو زما خپل زانی زما کور ته زما د من کلی کی زما کور دی جی او زما ترونه پکې کور کې زما د اخ میټر سمشته د الله فضل دی جی وسم د بیلې میټر د ماشته زبیل دا نور ډیر خلک بیل ور کوي پکې جی بالکل جی بالکل بالکل خو افسوس دا دی جی سزا خری ټول دی ملایويږي بیلو ولا د احساس نه دی خو بیل جمع کوي د لولي سزا ور کوم دا چې سوغ لا کوي غلي سزا ور کی نو مونږ لولي سزا ور کی کوم خلک بیل جمع کوي هغه لوخ پکار چې هغه ته ضروري فرق کوي حقیقت خبره دا د حکومت کار دی چې کم کس بجلی بیل نه ور کوي هغه لی راشي چې هغه سره کوم معاملات یا غبیا کوي او چې کم بجلی بیل ور کوي هغه سره بیا په ګناه کې دی بار کی جی یو میټنګ شوو ته هغه وخت سره پنځه کاله مخکې جی نو ما ورته دا بقایا په ټول پاکستان دی یوازې په مونږ نه ده نه په دې پیښور ده دا چې میټرې بنوي ویل کو سره نو بل بچالو کو چې د مرکز نه څه فیصله په بقایا باندې شو هغه شان به مونږ ورته ځیل هغه شان به مونږ بیا بقایا ورکو هغه را سره دی نه منله باغی نه چې مردار ده تر اوسه مردار دی دا راته وای نظام الدین صاحب چې تاسو د دې د چکم تاسو وای چې موږ هسپتال ته ځو او دوه دوه درې درې غنټې دا روډ بندي نو دلته تاسو ډیسپنسری نشته تاسو محمد ځای کې یاره ناصر جما سزا په ډیر خصوالو کو جی زموږ خو ډیسپنسری خو ډیر غټ تکلیف دی زموږ زنانو ته ماشومان ته جی دلته اکثر موږ نه کته اسلام آباد کورونه ورته کې یو ډیسپنسری او په ورته پګو کې زما په خیال چې دوه دی جی او زموږ یو وای د مامنځ کلی جی چې دې کې یو ډیسپنسری منشته جی نو نو دا زنانه بس کوي جی دا زنانه بس زنانه خوارانی بس دی اکثر دی پټو کې پټ پګو طرف ته رواني او دی خوارازي نو اکثر گاډي خدا سي حل لے کله زیوی کله ني نو پیدل دل تمرا اسلام آباد کوون تم جی نو ډیر غټ تکلیف ته جی دا هم تر حالانکه ناظرین کې تاسو کتلې د دې حکومت بیسیک چکم هغه موټیو دی هغه دا دی چې رقم چکم بیسیک هغه ناره ده هغه هیلت او ایجوکیشن ده نو محمد زئی ته که فرض کړه دلته یو ډسپنسری قدرې نشته دی نو دا سخته پدې ده چې روډز هم دلته روډونه هم ټیک نه دي او بیا دا غریبه طبقه ده دلته دلته ډیره غریبه او کمزوري طبقه اوسیږي که دا فرض کړه دلته دی ته دا ډسپنسری نشته دی دا په رشکه کې ځي نو نن سبا خو دا چې کم پیټرول او سی این جی ریټ خطه دی نو دا په 300 روپیا باندې با مشکل ده چې دا هغه ډسپنسری ته رسی نو دې باره کې د کم از کم حکومت ضرور سلیک ډیر چې څه دغه کېدو ریلیف کېدو خاص کر په ډسپنسری باندې په دې چې کم دا د سکول دی د ایجوکیشن دی دې باره کې هاي سکول د ګیس مسله ده دا خدا سي بیسک سي دلته نظام الدين صاحب د انعکاسې سپنجي شو یره جی ناصر جما صاحب دلته انعکاسې زبر توخه مدا ولیدی نو هاي کې دا واقع شي وي وب په کې زینه ټولې بندي جی اکثر هغه صفایان والا چې کوم راځي صفایان والا شته جی راځي بالکل دا او خوارانا وړي وړي نالې صفاکۍ اولی ته خو هغه کوزيږي نه جی وای دا موږ ته دغه یو داسې امدانه مسایل وسایل هغه سره شته نه جی نو دا غټ دا صفای نه یادو مدا چې کوم دغه نیرونو صفای والا هغه نه هغه نه راځي نه نه هغه نشته جی وړي نالې هغه صفاکۍ راځي لارم جارو کوي چار الله عزت کی وړي نالې صفاکۍ خو غټي ولی چې زمون دي کم دي چې پټو ته پکې وګزي اغه ولی زمون بالکل بند دي یاغي صفای نشته پروګرام دا ډیر زیات خراب زبې ارتو خو ما دا ماشي پکې دا کې نه بیمارې هم ډیر زیات دي دا سره جوړی شوې موږ ته او ډیر غټ تکلیف دي نه کا صاحب بار صحیح خبره ده نظام الدین صاحب حاجی نظام الدین صاحب زو ساسو ډیر زیات شکریا دا کوم تاسو زمون دي پروګرام لا وخت ورکړ الله عزت او الله استاسو قدر تاسو مونږ دا نه وخت خراب کوم مونږ راغی الله استاسو عزت او استاد الله پاک قدر کی ثانک یو مهرباني ناظرین دا زمون ډیر خوږ او ډیر درون زمون حاجی نظام الدین صاحب د دې پخپل وخت کې چې کله سټم دی جنرال کونسلر ذمہ داری ما غټم ډیر غټه وا خدا خو چې یره دی د خپل علاقې دې غلط لکه کارونه راغون کړو او دا داغي د دې خلکو هغه چکم هغه خوخه دا د دې چکم د خلک اوسم په هغه اعتماد کوي دا د هغه اعتماد وجه دا چې ردی او د دې خاندان دا چکم منډه ترړه
او کم د دې علاقې د پاره هلی ځلې کوي نو دا غي د وژنې په دې باندې دا اعتماد او دا غشته ده د هر الکی مسائل وی خو هلکول چې کم دی نو دا ډېر زیات اهمیت لري دا حکومت دې له پکار دا دی چې کم از کم د اسمبلیانې د ختمېدو نه مخکې دا چې کم عوامي ووټ دی دا حاصلولو دپاره کم از کم د دې دپاره دي وکړي خو چې د دې حل کې دا مسایل چې دی دا ضرور حل کړي اجازت غواړو ډېره مننه السلام علیکم